الله ولز د باس په ټوله دنیا ګوري زمونږ ټوله دنیا ته دغه اپیل دی چې د شالو زمونږ د پیر صاحب دی په مجلسونه کیږي غلط میسج څو خپ بچلا وا د فتح د غیرت کدر د مبارک زر مفتی ند مصاحب په مونږ را مبارک وا د فتح وعد فتح دا غیرت دی کدر دانا